السلام علیکم ټولو پښتنو مینوالو ته دغه امید دغه تمنا چې ټول ورو جوړو خوشاله یې کله چې داسې جوخ او خوږ ملګری را سره ملو شي او ښه مینوال را سره ملو شي او د اواز هم ډیر زیات ښایسته دی ډیر زیات زبردست دی نو زړه مې غواړي چې د دنه ښایسته ټپې واورو زهیر الله ته څنګه ښه شکر الحمدلله خیر خیر دی جان تاسو څنګه ښه زه خو ښه یم زهیر الله خو زمونږ د کتون کې چې دی نو دی خامخا دا غواړي چې ستا په اواز باندې ټپې واوري صحیح ده بھائی جان ټپې ډېرې نو ته به ورته ټپې کې او کله کله زما سره روچته دو نه زوم نه سر پکې یو صحیح صحیح نو دا کتون کې او دا زهیر الله چارا تویل جانان دی تور دے آو ما پرنا لی دلین دے تور بوینا او چی چر تزی حل را توایا آئے ہائے چی دزر لکڑا در نمخ کی مخ کی اوڑا ما او جانان غم دی مسلمان دے و ما د مولا د بانگ مخ کی پاس وینا یک لبیم کلا بنای ما او کبی خی نیم بیا بو جاڑی میانا یزل پی پا برگو در کی وینزی و پناری بادی و چوی مونگ پیسی زینا یا جانا نظیر می در باندی زمانگ کڈاستا سو کلیل در زینا دیر خدی نو کلی تستا یا مارا غلی مغدیر سرگن کا دیر می ارمان دے او کلی تستا یا مارا غلے مغدیرا سرگن کا درمی ارمان دے یا چارا تویل جانان دی تور دے یا ما پرنا لی دلے ندے تور بوینا یا جانا نخپل وطن تراشا کراشا دا صابر جان دی دا خبر و ارمان کوی نا ډیر غدی غم دل تا نه مسلمان دی تک لکلا غم دی تل را سر وینا او جانا نه دا خبر و را چی بی گناہ را باندی او نکڑی ظلمونا یا کلی تستا یا مارا غلے مغدیرا سرگن کا دیر می ارمان دے او کلی تستا یا مارا غلے مغدیرا سرگن کا دیر می ارمان دے دیر زیادہ میرا بانی زیر اللہ دیر زیادہ میرا بانی قدرمند کتن کو کل کل دغه سی وی او زیر الله ډیر ښه انسان دی او ډیر زبردست ټپې کوي نو تر تاسو پورې مونږ دا ټپې در رسولي کوشش کوي چې دغه سی ښایسته ښایسته ټپې تاسو هم وري په نور خلکو هم وري ډیر زیاته مهرباني